यो कितना अकबर से हो पवीन श्री लारी खुशी जमुन दखकुली वतन पवीन श्री लारी खुशी जमुन दखकुली वतन हाँ अक्सुन ये रवल जमा जमीर न मनी पवीन श्री लारी खुशी जमुन दखकुली वतन هغه عکسونه هیرول زموږ زما ضمیر نه مني او دوی که اوس پسه هندوستان کړي او په بیرته راشي دوی که اوس پسه هندوستان کړي او په بیرته راشي دوی ته لاسونه پړقول زما ضمیر نه مني یو دوه شعرونه دي عبید دا د زوال اسباب ظلمو ته د کمال ښکارېږي عمران دا د زوال اسباب ظلمو ته د کمال ښکارېږي دا بدبختي ده چې نخرې په خپله ګیره کوي دا د زوال اسباب ظلمو ته د کمال ښکارېږي دا بدبختي ده چې نخرې په خپله ګیره کوي او نخرې په ګیره کې د ګیرې په توهین کې راځي نخرې په ګیره کې د ګیرې په توهین کې راځي خدا سي ځینې بې شعوره بې ضمیره کوي یو څو شعرونه دي اسلام آباد کې د مندر مخالفت مه کوئ اسلام آباد کې د مندر مخالفت مه کوئ زمونږ هم څو وزیرانو له مندر په کار دی اسلام آباد کې د مندر مخالفت مه کوئ زمونږ هم څو وزیرانو له مندر په کار دی او دوی کې خو ډېرو له منځونه قدرې هم نه ورځي دوی کې خو ډېرو له منځونه قدرې هم نه ورځي د اسمبلۍ نه ورته لار په کار ده ور په کار دی او مونږ زنده آباد اکثر ویلی داسې خلکو ته دی مونږ زنده آباد اکثر ویلی داسې خلکو ته دی چې کومو خلکو له گزار رسا په سر په کار دی او مونږ زنده آباد اکثر ویلی داسې خلکو ته دی چې کومو خلکو له گزار رسا په سر په کار دی او شتمن وطن یې راله ورسو د ځمکې تلته شتمن وطن یې راله ورسو د ځمکې تلته په دې عیاشه مشرانو نور لښکر په کار دی دا پیرونیان مستحق نه دي نور د رحم خدایا دا پیرونیان مستحق نه دي نور د رحم خدایا دریای نیل په کار دی دوی له سمندر په کار دی لنګ غوندې کې غزل دی د لنډ بار اکبر صاحب چې محبت لا وده نه ورکوي چې محبت لا وده نه ورکوي د ژوند طاقت لا وده نه ورکوي او دومره پجار زما مغروره یاره خلق نفرت له وده نه ورکوي او پزان دی نه کوي ګمان د شریف پزان دی نه کوي ګمان د شریف چې شرافت له وده نه ورکوي او یو کم نصیبه مسلمان روژه کې یو کم نصیبه مسلمان روژه کې خپل عبادت له وده نه ورکوي داسې بلاشته انسانان شیطانان داسې بلاشته انسانان شیطانان انسانیت له وده نه ورکوي او په سرکاري مال ایماندار ملازم نه دانځم په سرکاري مال ایماندار ملازم عیش و عشرت له وده نه ورکوي او د ډېرو خلکو دعا ولې اخر زما قسمت له وده نه ورکوي څوک چې حاصله کړي رڼا د علم څوک چې حاصله کړي رڼا د علم بیا جهالت له وده نه ورکوي او مه کوئ داسې هلې ځلې ظلمو مه کوئ داسې هلې ځلې ظلمو چې ذهانت له وده نه ورکوي او د مینې تنده د صابر په زړه کې د مینې تنده د صابر په زړه کې استقامت له وده نه ورکوي ډېره مننه.